ये کوٹ درگی چکم اطراف دی زمونگا کم جگہ گنا دن واگا مونگا کم کڑے پخلق بانی ماسک انشور کڑے دے او عوام تم دا اپیل لے چہرا خدای ما کہا حالت دی اللہ تعالی نہ ولی کم چھ انڈیا کی راغلی دی چلتا دا اکسیجن کا میرا غلے دے خلق پر اڑونو بانی باہر پ پٹ پات بانی خلق مری ہسپتالوں کی اکسیجن نشتے نو پاکستان ہم سد انڈیا نہ لری ملک نہ دے نہ دا ملک گمر ڈیولپ دے نو پکار رہا چہرا مونگم لگ خیال وکو خپل بازار ته راتک چره دا کم کو پزول نه ګرځو انشور دا چره وتی او مطلب چټی نشته ری بریک پکې نشتا سیم روزا سر ما روزا ما دې مو هو پلی کجور سره گو اوکے سر څه کنا بل ورځ مونږ کجور سره کړي دې فروډ باندې تاسو مونږ وي ها